السلام علیکم ګرانو لیدونکو، نن غواړو چې په انګلیش او پښتو کې تاسو ته یو په زړه پورې کهاني بیان کړو چې د خونده او د پنده به ډکه وي. هیله کوو چې تر پایه راسره پاتې سئ. Once upon a time there was a farmer. په یو وخت کې یو بزګر و، یعنی کسان و. He lived in a village. دی د یو کلي اوسیدونکی و، یعنی په یو کلي کې اوسیدو. He had 3 sons who always quarreled with one another. د دې بزګر 3 زامن و چې هغو به یو د بل سره هر وخت جنګونه کول. The farmer got very sick. یو وخت د بزګر ډیر ناجوړه سو. He was very upset because of his son's attitude. دی ډیر ناخوښ و د خپلو زامنو د رویې څخه. One day the farmer brought a bundle of sticks. یو ورځ دې بزګر د لرګیو یو دسته راوړه. He asked them to break it. دې بزګر د خپلو زامنو څخه وپوښتل چې مات یې کړئ. They tried their best but could not do so. دوی هر یوه پر خپل ځای خپله هڅه وکړه خو مات یې نه کړل. Then the farmer untied the bundle. بیا بزګر راولاړ سو، دا غوزه یې زله جلا کړو. He told them to break the sticks. بیا یې پوښتنه ځینې وکړه چې اوس یې مات کړئ. They broke them easily. دوی وکولی شو چې په اساني یې مات کړي، ځکه چې تیر وار دسته وه، اوس یو لرګی و. The farmer said. بزګر ورته وویل United we stand, divided we fall. په اتفاق کې همیشه برکت وي. زامنو، تاسو باید په اتفاق او اتحاد سره ووسیږئ. His sons learned a biggest lesson. د ده زامنو د دې څخه یو غټ سبق واخیستو. They started having a peaceful life. او ویې کولی شو چې اتحاد خپل کړي او پر امنه ژوند پیل کړي. The moral of the story. د سټوري مورال یا مقصد داسې دی چې موږ باید په اتفاق او خوشحالۍ سره ژوند پیل کړو او د جګړو څخه راوګرځېږو. ګرانو لیدونکو، که مې ویډیو خوښه سوې وي نو لایک، کمنټ او سبسکرایب مو هیر نشي. زموږ یوټیوب چینل لازما در سره سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.